د هلمند په مرکز لخرګا ښار کې پر سختو کارونو بوخت یو شمیر ماشومان وایي چې د بیوزلۍ له امله زده کړې درې پاتې دي او له حکومته د مرستې غوښتنه کوي. ډیری دغه ماشومان په ښار کې د لاسي کراچیو چلولو، پلاستیک او بوتلونو ټولولو، بوټانو رنګولو او د سړکونو غاړو ته د توکو پلورلو برخو کې په کار بوخت دي. خو په هلمند کې د حقوقي چارو کارپوهان بیا وایي چې ماشومان باید د کار کولو پر ځای ښوونځیو ته ولاړ شي او زیاتوي چې حکومت باید له بېوزلو ماشومانو سره په دې برخه کې مرسته وکړي. ماشوم مینې او درنښت ته اړتیا لري. د دې پر ځای چې کورنۍ پر هغوی درانه او شاکه کارونه ترسره کړي، د هغه پر ځای باید ښوونځي، علمي او اکاډمیک مرکزونو ته ولاړ شي. له ډېره بده مرغه په دې وروستیو کې هلمند کې پر ماشومانو د درانه او شاکه کارونو ترسره کولو ډېر رپوټونه ورکول شوي دي او دا یو څرګند حقیقت دی چې په ماشومانو درانه او شاکه کارونه ترسره کیږي. کورنیو او والدینو ته دا پکار ده چې خپل اولادونه باندې درانه او شاکه هغوی ښوونځیو ته ولیږي، تعلیمي مرکزونو ته ولیږي، مسجد او مدرسې ته ولیږي تر څو زده کړې وکړي. او له بله پلوه هغه ادارې او بنسټونه چې هغه په دې برخه کې مسؤلیت لري، زموږ له هغوی هیله او غوښتنه دا ده چې په دې برخه کې جدي او کوچلي ګامونه واخلي، ځکه د نن ورځې ماشومان د سبا ورځې ځوانان دي او د راتلونکي رهبران دي. ورته وخت کې په دغه ولایت کې د داخله ناروغیو متخصصین وایي له 18 کلونو کم عمره ماشومان باید په هیڅ صورت کار کولو ته اړ نه کړل شي. کارونه دی وکړي چې دغه تاثیرات پر ماشومان باندې ډېر منفي اغېز لري، خصوصا په جسمي لحاظ، په روحاني لحاظ. نو زموږ په ټولنه کې اکثره اوس که وګورې سوشل سایکوټیک امراض چې ورته وایي، روحي امراض، خصوصا هغه ماشومان چې پر هغو باندې درانه کارونه کېږي، هغه د داسې مختلف امراضو سره دوی څنګه دي مخ. داسې دی ظاهره خبره ده چې په ټولنه کې دا نوی کشر د تعلیم لیره فاتح کیږي، ظاهره خبره ده چې بدبختي به په یو ټولنه کې ډېرې وي، ځکه یو ټولنه پرمختګ هغه وخت کولی شي چې ځوانان یا کشر. خو د یاد ولایت د کار او ټولنیزو چارو و ریاست مسؤولین بیا نه مني چې په دغه ولایت کې دي د کارګرو ماشومانو شمیر ډېر شوی وي. زیات شوی ده، خو پخوا ډېر زیات و، اوس تقریبا ډېر د ټولو ارګانو ډېر توجه کړې ده چې دغه ماشومانو یو ترتیب دغه جوړ کړي چې په دې کارو دغه څخه خلاص کړي. خو بیا هم دغه ده چې یو خو دغه د وچکالۍ علت ده، او دوم دغه کډوال چې بېرته مهاجر اړکړل شوي دي هلته په اجباري توګه د پاکستان څخه راغلي دي. نو تقریبا داسې نوي فیصده به کار برابر شوی د ماشومانو چې دغه څخه خلاص شوي ده، او لس فیصده به دغه شي چې هغه اوس هم په کار باندې اخته دي. د دې دپاره موږ د همکار موسساتو سره هم په دې باندې مجلسونه کړي دي او مجلسونه ورسره نیولي دي. نو تقریبا په تېرو درو څلور ورځو کې مخکې موږ د دې په اړه باندې موسساتو سره مجلس کړی وو. که څه هم په دغه ولایت کې د کارګرو ماشومانو د شمیر معلومولو په موخه کومه ځانګړې سروې نه ده شوې، خو لښکرګاه ښار د اوسیدونکو په باور چې د پخوا په نسبت اوس ډېر شمیر ماشومان د ښار په لارو او کوڅو کې په بیلابیلو کارونو بوخت دي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.